زنګل دی دا د شاولي د مستو او د شلومبو دوکان دی کدار ته شاولي به تاسو سونه شیدی به شلومبه بس یو سونه مستې بس یو بس یو 200 کیلو به مستې یو 300 کیلو شلومبه او نیم سل کیلو سکریم به تاسو دا دونه کې شلومبه یعنی د مستې د چیستو تیاروي دا خو موږ دا غوا ولا ډیران ولا شتیره ترانګي بس موږ دا تیارو ما ورته تاسو تاسو پودر استعمالوي یا یا دا چې کوم راستل دي د غمل نه دي د نو کدار ورجنل شي نو شوارس خراب شوه که بیا څوک وي شاولي تاسو شلون به مسته کوم ځای پر ځي یار کراچي تم زي ایران تم تللی دي کوټ تم زي کوچلا خبر ته چمن تر واني دي ډیر اسلام اباد لکلي دي نه تاسو پودر نه استعمالوي یا ورجنل شي صفا تاسو د دې غوړی او کوچي ودا شان څه کوي دا خو موږ بیا هم دا تلران ولا کورو ولا ودا دغه وړي دې تاسو چې شلون به چیر پتی د مستې دا شلون به دې دا د بونې شدې دې د خوري اسکریم شدې دې بس دا اسکریم دې او تاسو اسکریم هم باسي و اسکریم معنا یو نیم سل کیلو اسکریم مول باس و چلار بند سره نیم سل کیلو چلار علاوه 200 کیلو مول خالص روزانه باسي و روزانه